ना डर टर टूर डर डर हाजी साहब आ टेलीफोन निराश रे कि मेरे लालावड़ च खाले के वरी पूरी दुनिया ते दल ओखे तोरे च मारे तो वैल्यू च दल तक बल कटरावड़ पाए कि के ना तब तक ही ने से मां खबर टोले समी खुदा से पदे पोए गई तस्वीर लख कोले उ बसो तंजरी दी गदा दगदी کار شو کنه او جماعت شو بیا مات سور دی دا خراب گویو په بدله باندې سر واخلم چې د سترګو نه سر واخلم نو ته زمانه مخ کې وې ته خو خپل دی بل کېږي په مخ ته سر واخلم اوس بس پرې دا د مزغو نه سلا واخلم د زړه دا وزه دا سی وې ما ورسره دې سیاره چې سهغه منی نو سور سره ته ومنا مجھے خدا دا خبر ہم نہ کرے حاجی صاحب منگا تا خبر کولی بده کیمرہ کی بیا وازو نہ ڈبل لازی منگا شوکے خبر بے نہیں شو مستا بہ خبر من کوئی چھ کنے زدی پویو ما خبر غلط خبر بے واہ اگے چھ کولی غلط مرتا کولی سم غلط کولی کنا اینی نو ما وی چھ بده کیمرہ کی ناراضی زیڑے کوئی کرے کر کھلی وڑنگی کہہ رہا نہ نہ داڑنگی کو دا وڑنگی کو بے ایمان سڑا ہوتا جا غصہ اوپر دا بے ایمان سڑی خبر منگا ڑنگی کو ما خبان دے معلوم جوڑ نہ دا خو ما ټول نه ازک ته ویلی او نوی شیر نه بز ما سره نه دا ما ټول دته ویلی دي دا بوټي یو نه کرل چې دا کرلې وې کنه دا بوټ بوټي ته دې سړی پری د مونږ د کار وستو مړه چا تا دا بوټي بم کرلې بیا بم ګپ لگاو کارونه هغه کوي هغه د دې ځګنه چې وخت یې بوتلو دیناوت خانه او ارشاد وای خپه پدې شم چې ته هم په سر پټ کې ګرځوي او خفا په دیشم چې ته خوم په سر پټ کې ګرځوي ځان ته پښتون یو په باران پسې پټې ګرځوي خا خو بدا وې چې موږ ستا خوړلې اسکلې خان جی ته ټوک ډوړې لا په ټول کلی کې سړې ګرځوي په یو ځل نه پسو سوزل ملي دلې مرګې تا خو د ژوند په خار لار راته کړلې مرګې ته پښتون مینه د ظالمه په دینه یریږي زچ پیدا شوم ما د ځان سره راوړې مرګې چلو به د ویوس فارمان چرتهونه کی چلو به د بیا اوس فارمان چرته ونه کی یقین کو ټولو مر بتاوان چرته ونه کی تنا کی د تلو بو ورته خایم ورزما په ما باندې د نرات لو ګمان چرته ونه کی ډیر خزه تنا کی د تلو بو ورته خایم ورزما په ما باندې د نرات لو ګمان چرته ونه کی غټانو د میو پوستکی مو ولې کوسو تا جړه د خواري کخو ما شومان چرته ونه کی ډیر خزه بچو د قلم په زیټ ټوپکی اوچتی کړي آرام زما خکلې کابل جان چرته ونه کی په کول کې د غانټول ګلونه زکه ګرځوم چې سوک را باندې زیرې د خزان چرته ونه کی ظالم خواندلی و د سارو په سب کې شمارا انسان هغه چې ظلم په انسان چرته ونه کی جنگ می بدیشی خو سوک معلوم چې سړې را پسې کور ته شر لراشي د ورنینا تر کفن پور زغل دے خوار انسان دا غلنڈی سفر لراش دام دان دلیپ سیف شیرونو وسکے
دغه ته